السلام علیکم امید دې چې تاسو ورو جوړ خوشاله او تاسو د موږ د پروګرامونو ډېر په شوق او په مینا او محبت باندې کسو دا چې نن بیا موږ اراده کړی دا په جمرود بازار کې دلته چې کوم د لکسوالونه کوو په دغه علاقه کې نو امید ده چې د ملګرو ذهنونه وي نورم ښه شوي وي ځکه چې ډېر سوالونه موږ په جام بازار کې کړي دي او اوس خلک تکړه شوي وي نو تاسو څنګه خوښه ده پروګرام له ورسو پروګرام طرف ته نو پروګرام دی راځئ چې وخاندو السلام علیکم وعلیکم السلام ترو پر مې څنګه دی والا چې بس خر خو یاته مایه څه ده ملک اسرار احمد وای اسرار تی رو جوړ یې خیرونه زنده اره خو یې مرشه خا روجه تیر شو اختر تیر شو خیره اسره هم لیدل کنه اوس د یو سوال را وړه دی د خلکو لپاره دا پروګرام په غشي راځو چې وخاندو نو خندا پروګرام دی غپ شپې دی پکې درد وای چې خوګم دی ترشم دی نمکینم دی نو واټ از دیس نو بس دا چې کوم دی دا غو ولا مولګا اچا غو مولګا غوګونو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر جوړ یو ټیک ټاک خوشحال شو نامه څه دا امام دا حاجی ابراهیم سویدار سویدار ابراهیم وې کوم علاقې زیم جمرود غونډي وسدن گئیم خو نو پروګرام دې مونږ راڅو چې وخاندو تښه به ته خواند نه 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 مړه به ته خواند ور وخت به خبرت کوم او داسې شي چې په خیم شته خو ګرځینه ګرځینه دا منګور دی منګور دی منګور خو ګرځي لږ سم سخت دی السلام علیکم وعلیکم السلام نامه څه خیر سره حاجی میر عباس څنګه یې ټیک ټاک بیا ته خاله اوس یم کې وسه بهار یم مسافر کی مسافر کی سکول ام پریخه خو یی چې او شید کنه ډیر خوګم دی ډیر ترشم دی ایوه و ډیر نمکینم دی ذات شید مالګا مالګا خوګا کو نیوی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم الحمدلله کا کامه سلام ده امیر الله جی امیر الله امیر الله جی ته به دره ته وای کنه چې شپیدر خوب کوي غوړېزه نه نه خوب پروژه کې مې خوب وکنه خیر ده که سم خوب نه وي بس نه وي کنه یو داسې شی ده کنه چې ډېر خوګم ده ډېر ترشم ده او ډېر نمکینم ده دا څه ده دا یګه ده کنه ام ام هي امه سه مارګری حضرت حسین حضرت حسین حضرت حسین دباو کې کټی کې نه ټیکی دباو کې خو نه بشو کړ دے اداره ته چې یو داسې هغه چې په اسمان دی کنه په یخ کې نشته او بیا چې کوم دی په ځمکه دی کنه په ځمکه کې نشته او په جبا کې نشته نو دا څه څه دی چې په اسمان کې نشته جبا کېم نشته پس مګه کېم نشته او غوخ وینم نه پاسمان کې څه نشته پس مګه کې څه نشته پس جبا کې څه نشته پاسمان کې څه نشته پراکا به پوي شو پیرا السلام علیکم وعلیکم السلام ترو پر مې څه نام ده صلاح الدین صلاح الدین دا یو داسې شي نه دي چې ځنه یو شی چې پاسمان کې نشته بالکل بل شی چې پس مګه کې نشته صحیح او بل شی چې په جبا باندې نشته جبا کې نو دات شه یو خل دو کاتو ولای چې پستارګو نراسي وی ور یو چې پستارګو نراسي وی او یو یو کنه چې لکه اوسه تاسو مثال ورکړم خو لکه مو چې کورونا وی سلام علیکم وعلیکم السلام اے بابا مې څه نام ده تا بابا نه تا نام خای مړه مایا بابا جنور باس خپل نام ده زه خپل نام خو مغل ماشته خمه پیژنې او ول موشي نه اوس اس سپینګره شو یره تا پتا نه لګیدا ته خپل سپینګره شو خو سر له واخ مر رنگ کړ و درته ویا چې هغه کم یو شه ده کنه چې ډیر خوګم دی و ډیر ترشم دی و ډیر نمکینم دی ډیر نمکینم دی ډیر ترشم دی ډیر خوګم دی مسو پای کې څه ته هو چې څه سوال دی وکړي زه خو غواړم دا کوشم ایواننه السلام علیکم وعلیکم السلام او تر پر مې څه نام ده رمان علی جی خو هیګ تختیا ای وای مو وجه قبل څوک ای چې دا څه سوال دی کنه ای چې ډیره خواګم ده
یو شای ده ډیره ترخام ده ډیره ترخه ته وای خو ترشه ده خوړای نه شي او مړه خوړای ما ورګه صبر وکړ تی به خوړم او یو هغه چې ډیره نمکینم ده د څه نو بس هغه څه خو ته نیم خبر او دا جواب به تر کوي دا جواب زیر کم اندوانه خوړلې سلام نه نه پرتی بس دا شای ده مخه السلام علیکم و علیکم سلام د مشر مکه خیر وي څه نومه ده مو شرم اجی سید وزیر نه تو نه مخایم تو ما طالب خان طالب خان طالب خان طالب مشره خبره سه مونږ د خنداو د غب شپ پروګرام د کنه خفګانې وکې نه وی نه وی وکنه دا غسه خبره کو نو سوال دوه نور کړي وو چې یو سوال ته بل تا ته ملګا سون راوړو کنه چې پخېشتا کنه پخېشتا او ګرځیدای نشي د څه دی دا خو بس شال انسان نه نه السلام علیکم و علیکم السلام د مشر مې نامه څه ده شهزاد خان شهزاد خان سلامونه مې قبول کړه کسه وعلیکم السلام ٹھیک شو کنه قبول دا راته وایم چې کوم علاقے چراغ ته علاقے مخټاک چراغ او دا خو ولمای زه رامې نه بریده او یم خټاک جوړ شوی خټاک دلته ولمای کنه نو داسې ده چې د موږ د پروګرام د غپ شپ ولا ګیلو خفګان دی پکې نوی نشته پکې ٹھیک ده مشرانو کنه بالکل نو هغه د چخپې شته خو ګرځیدای نشي داسې شه ده کاټ خو نه کاټ خو نه کاټ څو یم بل شه ده نو بس دغه کار دی چې بس په اشتاله خو ګرځینانو ته به چې ته ورخلاصې خوشحال شي خوشحال السلام علیکم و علیکم السلام اترو پر مې څه نام ده اترو پر دی اترو پر افریدی اته نام اخرم ما نام اسحاق محمد اسحاق محمد اسحاق چې ډیر خوګم دی وډیر تروشم دی وډیر نمکینم دی د تک کم یو شای دی کله خورلې داس وای کله خورلې نه نه خورلې د نو بیا خو ځای کوي د څنګه کړین دی ها صاف کړین دی نن کړیو ها د څه شای داس وای بچای بچای زنده‌باد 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 السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله ترو پر مې خلای خیر ده طبيعت یې ټیک ده شکر او روغ او جوړ ده او نامه یې څه ده یا حجی یاکوت حجی یاکوت یاکوت حجی صاحب غپ شپ مرحله ده کنه اس نه چې ورګ دی ګرو ترګ دی ګو نه داسې رنگ ما وها کنه چې یو داسې هغه چې اذان کوي خو مونږ نه کوي دت شه ده السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خیر طبيعت ښه ده څنګه غږ دې نوځي کمرنا جنیواله ها نه نه سر ما کوڅه خبره ما خرابو خرابو خیر خبره خو دې کیږي کنه ا کم شه ده چې ډېر خوګم ده ډېر تروشم ده ها ډېر نمکینم ده دا انسان جواب انسان جواب نه چوي نه دې افګوي جواب کې خوګواله شرځي وایه لا څنګه استعمالاله د مصالحې خلک السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر زوې تروپر چې نامه څه ده شهزاد ها شهزاد شهزاده او شهزاده یو داسې شی ده چې اذانونه خو ډېر زیات کوي کنه خو مونږ یې هم نه کوي چې دا څوک ده دا چرګ ده ته نه ویلګای کې تروپر مې نامه څه ده نظر جان نظر جان یې او څنګه ورته خپله تیری شکر دی ها مری ټیک ده مری مې خوږی خوږی یو سر دې ټیک ده سر مې ټیک ده ها او دا سره ته وای چې یو شې دی کنه چې ډېر خوګم دی ډېر تروشم دی او ډېر نمکینم دی دا څه دی جبا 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 وی ها جبا چې زیاده په کې تروشا ها تر خام دا خوګم دی ها والګه دغه سره ګرانو کتونکو تاسو زموږ د پروګرام وکاتو راڅو چې وخاندو په دغه کې مختلف قسمه سوالونه راغلي وو چې پاغه کې ځنه ځنه ملګرو موږ ته پکې جواب ټیک را کړی دی او دا سوالونه موږ ځکه زیات کړی وو چې د پروګرام په لکه خو شي خو په اخر کې چې کوم ملګری موږ لا د دې سوال جواب ټیک را کړو چې اغا جبل نو بالکل جبا چې کوم دی اغا کلا هم دا بلا هم دا خوګا هم دا تروشا هم ده نمکینه هم ده نو هغه جواب چې موږ له چا راکړو نو هغه دا مرګره ده
ملګری ډیره مننه کوم ډیر ښه ذهن دی د نوم ورکوم له ګرانو کتونکو تاسو د موږ پروګرام وکتو امید دی چې تاسو خوښ شوی هم وي تر بل پروګرام پورې کیس افریدی له ورکو اجازت د الله په امان.